بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی پیسج اف مالیکولز انټو اینڈ آوټ اف سیلز. یعنی مطلب د مالیکولز سیل ته پاس کېدل او د سیل نه بهر ته پاس کېدل. دا څنګه کیږي، په کومه طریقه کیږي، کم پروسیسز پکې انوالو دي. نو دې له موږ راځو. ټیک شو، پیسج څه ته وایي؟ پاس کېدلو ته. نو دې ټاپک له تاسو دا نوم هم ورکولی شئ چې یعنی مومنٹ اف مالیکولز انټو اینڈ آوټ اف سیلز. د مالیکولز سیل ته دننه مومنٹ او د سیل نه بهر ته مومنٹ، یا د مالیکولز سیل ته پاس کېدل او د سیل نه بهر ته پاس کېدل. دا چې کوم دی نو نن موږ ډسکس کوو. ټیک شو. نو موږ ته پته ده چې سیل ممبرین چې کوم دی یعنی پلازما ممبرین دا څه دی؟ سیمی پرمیبل دی. ټیک شو کنه؟ یعنی مطلب دا سیل ممبرین چې کوم دی د سیلو یا د پلازما ممبرین دا سیمی پرمیبل دی. اوس د سیمی پرمیبل نه څه مطلب دی؟ سیمی څه ته وایي؟ نیم ته. او پرمیبل څه ته وایي؟ پرمیشن نه وتی دی، یعنی مطلب اجازت ورکول. خو یعنی مطلب نیم اجازت ورکول، یعنی چاته اجازت ورکول چې ته راځه او چاته اجازت نه ورکول چې یعنی ته مه راځه. دې ته څه وایي؟ سیمی پرمیبل. نو مطلب زموږ سره چې کوم دا ممبرین دی، دا پلازما ممبرین یا سیل ممبرین دا سیمی پرمیبل دی. څه مالیکولز د دې نه پاس کېدی را پاس کېدی شي او څه مالیکولز د دې نه نشي پاس کېدی را پاس کېدی. ټیک ده؟ نو ځکه دې ته څه وایي؟ سیمی پرمیبل ورته وایي. ټیک ده؟ او په دې وجه باندې زموږ سره چې کوم دی نو دا مومنٹ اف مالیکولز چې کوم دی دا څه کیږي؟ کنټرول کیږي. څوک یې کنټرول کوي؟ دا سیل ممبرین یې کنټرول کوي. یعنی مطلب دا سیل ممبرین چې کوم دی دا د مالیکولز دا مومنٹ دننه او بهر ته څه کوي؟ کنټرول کوي. یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی نو دا څه چل کوي؟ ایکویلیبریم مینټین کوي. ایکویلیبریم څه ته وایي؟ توازن ته. صحیح ده که نه؟ مساوي، برابر. نو یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی دا مینټین ساتي، ایکویلیبریم مینټین ساتي. انسایډ د سیل، په سیل کې دننه هم ایکویلیبریم مینټین ساتي. یعنی مطلب نه سیز ډېر زیات سیوا کوي او نه سیز ډېر زیات کموي په سیل کې دننه. او آوټ سایډ اف د سیل هم چې کوم دی نو ایکویلیبریم مینټین ساتي. یعنی مطلب د سیل نه بهر هم یو سیز چې کوم دی نو نه ډېر زیات سیوا کېدو ته پرېږدي او نه ډېر زیات کمېدو ته پرېږدي. یعنی مطلب چې د کوم سیز بهر ته ضرورت دی هغه بهر ته رالیږي، چې د کوم سیز دننه ضرورت دی هغه دننه پرېږدي. نو په دې طریقه باندې چې کوم دی نو مومنټ کنټرول کوي، ایکویلیبریم مینټین ساتي. او زموږ سره چې کوم دی نو دا ممبرین څه دی؟ سیمی پرمیبل دی. څه سیزونه دي دننه پاس کېدی شي او څه نشي پاس کېدلی. څه سیزونه بهر ته پاس کېدلی شي او څه نشي پاس کېدلی. ټیک ده؟ نو the movement of materials in and out of cell is through. دا چې کوم زموږ سره پاس کېدل دي دننه او بهر ته دا پاس کېدل را پاس کېدل، نو دا زموږ سره په یو څو طریقو باندې چې کوم دی نو کېږي. هغه طریقو ته څه وایي؟ یو پکې ډیفیوژن دی، بل فیسیلیټیټډ ډیفیوژن دی، بل اسموسس دی، بل زموږ سره فلټریشن دی، ایکټیو ترانسپورټ دی، انډوسایټوسس دی او exocytosis دی. نو زموږ سره چې کوم اولنی نمبر ډیفیوژن له موږ راشو، نو ډیفیوژن څه ته وایي؟ د سیل ممبرین په باره کې چې کله موږ ډیفیوژن وایو، یو خو زموږ سره عام ډیفیوژن دی که زه په دې ځای کې عطر ولګوم یا مطلب یو سپری وکړم پرفیوم، نو هغه په دې ځای کې مالیکولز ډېر دي او څه ټایم پس به په دې ټول کمره کې دا مالیکولز خواره شي. نو دا مالیکولز د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي، دې ته هم ډیفیوژن وایي. خو چونکې موږ په بایولوژي کې خبره کوو، نو په بایولوژي کې موږ د سیل خبره کوو. ټیک ده که؟ نو مطلب دا دی چې که مالیکولز بهر ډېر دي او د بهر نه دننه ځي، نو دا هم زموږ سره ډیفیوژن دی. او که مالیکولز دننه ډېر دي او بهر ته راځي، نو دا هم زموږ سره ډیفیوژن دی. یعنی مطلب د مومنٹ اف مالیکولز فرام هایر کنسنټریشن په کوم ځای کې چې ډېر دي ټوورډز لوور کنسنټریشن په کوم ځای کې چې لږ دي، د ډېر نه لږ ته تللو ته څه وایي؟ ډیفیوژن ورته وایي. ټیک شو؟ نو دا زموږ سره چې کوم دی بغیر د څه د چا د مدد نه ځي، په خپله کېږي، نو ځکه دې ته څه وایي؟ ډیفیوژن ورته وایي. اوس زموږ سره چې کوم دی فیسیلیټیټډ ډیفیوژن څه ته وایي؟ فیسیلیټیټډ لفظ د فیسیلیټیشن را راغستلی شوی دی. یعنی مطلب فیسیلیټیټر یعنی مطلب سهولتکاري، مدد ورکول، هیلپ کول. نو فیسیلیټیټډ ډیفیوژن دې ته وایي چې یعنی مطلب زموږ سره یو څیز بهر ډېر دی او دا دننه نشي تللی، نو په دې ممبرین کې خاص لارې دي، هغه چې کوم دی نو ورته کولاو شي او دا مالیکولز یا دا سیزونه چې کوم دی نو دننه راشي. نو هیلپ یې وشو، ځکه دې ته بیا څه وایي؟ فیسیلیټیټډ ډیفیوژن. ټیک ده که نه؟ یا یو سیز چې کوم دی نو بهر ته پاس کېدل غواړي خو نشي پاس کېدلی، دننه ډېر دی بهر ته راتلل پکار دي، نو دلته ورله چې کوم دی لارې کولاو شي او هغه لاره باندې راشي، خاص قسم پروټین ورله لاره ورکړي، نو ځکه دې ته بیا څه وایي؟ فیسیلیټیټډ ډیفیوژن.
یعنی مطلب دا چې کوم پروټین دلته موجود وي دا فیسیلیټیټر دی، مددگار دی، هیلپر دی. ٹھیک ده کنه؟ نو ځکه دې ته څه وایي؟ فیسیلیټیټډ ډیفیوژن. صحیح ده؟ بل زموږ سره دی اسموسیس. اسموسیس څه ته وایي اوس؟ Osmosis زموږ سره چې کوم دی the movement of water molecules from higher concentration towards lower concentration. ٹھیک ده کنه؟ through a semipermeable membrane. یعنی مطلب د دې ممبرین نه چې کوم دی زموږ سره که اوبه بهر ډیر دي دننه راځي نو دې ته هم اسموسیس وایي، او که اوبه دننه ډیر دي بهر ته راځي نو دې ته هم څه وایي؟ اسموسیس ورته وایي. ٹھیک ده کنه؟ نو the movement of water molecule from higher concentration towards lower concentration دا هم diffusion دی، اسموسیس هم diffusion دی، خو چې کوم مالیکولز پکې انوالو دي نو هغه به څه واټر وي. نو دا سپیشل ټایپ اف ډیفیوژن دی. ټیک شو؟ بله خبره پکې دا ده چې دا چې کوم دی نو زموږ سره د هایپوټانیک نه به هایپرټانیک ته ځي. هایپوټانیک څه ته وایي؟ چې یعنې مطلب په کوم ځای کې زموږ سره د سلوټ مقدار کم دی او اوبه پکې ډېرې دي نو دې ته څه وایي؟ هایپوټانیک. هایپو څه ته وایي؟ کم ته. نو چې یعنې مطلب د سلوټ مقدار پکې کم شو نو دا هایپوټانیک شو. او هایپرټانیک، هایپر څه ته وایي؟ سیوا ته. نو یعنې مطلب چې په کوم ځای کې د سلوټ مقدار سیوا دی او اوبه پکې کمې دي نو د دې هایپوټانیک نه به هایپرټانیک ته چې کوم دی نو اوبه راځي. دې ته زموږ سره چې کوم دی څه وایي؟ اسموسیس وایي. یعنې مطلب که زموږ سره دا دوه سلیوشنز شول په دې منځ کې چې کوم دی نو سیمي پرمیبل ممبرین دی، په دې ځای کې چې کوم دی زموږ سره اوبه د دې ځای پورې دا ډک دی داسې، او دلته هم زموږ سره دومره اوبه دي دې ځای پورې دا ډک دی داسې. ټیک ده؟ خو په دې ځای کې چې کوم زموږ سره سلوټ مالیکولز دي نو هغه انتهایي ډېر دي، هغه انتهایي ډېر دي، دا سلوټس دي. او په دې ځای کې چې کوم دی نو سلوټس کم دي. نو ګوره دلته چې کوم دی نو د سلوټ په نسبت باندې واټر څه دي؟ کم دي. او دلته د سلوټ په نسبت باندې واټر څه دي؟ ډېر دي. ټیک ده که نه؟ نو اوس ګوره دا چې کوم زموږ سره واټر ډېر دي، اوبه ډېرې دي، نو دا به د دې سلوشن نه به دې سلوشن ته راځي. دې ته څه وایي؟ اسموسیس ورته وایي. ټیک ده؟ دا چې کوم دی دې خوا به راځي. اوس دې ته مونږ هایپرټانیک وایو، دې سلوشن ته مونږ څه وایو؟ هایپرټانیک. ولې؟ په دې کې زموږ سره چې کوم دی نو سلوټ څه سیوا دي نو دا هایپرټانیک شو، او دا یو چې کوم دی دا یو سلوشن نو دا هایپوټانیک شو. ټیک ده؟ ځکه چې په دې کې سلوټ څه کم دي، خو چې سلوټس پکې کم دي نو اوبه پکې ډېرې دي د دې په نسبت، او په دې کې چې سلوټس ډېر دي نو اوبه پکې د سلوټس په نسبت کمې دي. ټیک ده که نه؟ ښه، نو مطلب د خبرې دا دی چې زموږ سره دا سپیشل ټایپ اف ډیفیوژن په دې وجه دی چې په دې کې به مومنټ اف واټر مالیکولز انوالو وي. او دا واټر چې کوم دی دا به زموږ سره په کوم قسم ډیفیوژن باندې ځي؟ په فیسیلیټیټډ ډیفیوژن به ځي که په سمپل ډیفیوژن؟ نو یاد ساتئ اوبه چې کوم دی نو دا زموږ سره په سمپل ډیفیوژن باندې هم تللی شي، خو دا انتهایي سلو پروسس وي. او مینلی دا زموږ سره چې کوم دی په فیسیلیټیټډ ډیفیوژن باندې ځي د هایپوټانیک سلوشن نه هایپرټانیک سلوشن ته. نو دغه ځای کې چې کوم خاص قسم پروټینز دي هغې ته ایکواپورینز وایي. ټیک ده که نه؟ نو د ایکواپورینز پروټین په وجه باندې چې کوم دی نو زموږ سره هغه ورله لاره ورکړي اوبو له او اوبه پرې وځي نو دې ته بیا څه وایي؟ فیسیلیټیټډ ډیفیوژن وایي. خو دا که فیسیلیټیټډ ډیفیوژن باندې اوبه ځي او که په سمپل ډیفیوژن باندې ځي، خو دې پروسس ته څه وایي؟ اسموسیس ورته وایي. ټیک ده که نه؟ بل دی زموږ سره فلټریشن. فلټر څه ته وایي؟ خلک وایي دا فلټر که، صفای که، پاکې که، چاڼې که. نو مطلب زموږ سره چې کله دغه سیل ممبرین یا مطلب زموږ سره یو ممبرین دی او هغه فلټریشن کوي څیزونه چې کوم دی چاڼوي نو دې پروسس ته څه وایي؟ دې ته فلټریشن وایي بیا. ټیک ده که نه؟ یعنې مطلب زموږ چې کوم ګردې وي، صحیح ده که نه؟ ګردې کډنیز، نو په هغې کې چې کوم دی نو زموږ سره چې کوم ګلومیرولس وي، یعنې مطلب کوم چې خاص قسم کیپیلریز هلته موجود دي نو د هغې ممبرینز نه زموږ سره چې کوم دی نو وینه چاڼې کېږي، او په وینه کې چې کوم واړه واړه مالیکولز دي نو هغه پاس شي، او چې کوم غټ غټ مالیکولز دي هغه نشي پاس کېدلی. نو دې عمل ته څه وایي؟ فلټریشن ورته وایي. نو هغه ځای کې خاص قسم ممبرین انوالو دی هغه چې کوم دی چاڼه کول کوي. نو ځکه مونږ ویلي دي چې پیسیج اف مالیکولز انټو اینډ آوټ اف سیلز کې دا فلټریشن هم راوستی دی. ټیک شو؟ بل دی زموږ سره ایکټیو ټرانسپورټ. ایکټیو ټرانسپورټ دې ته وایي چې په دې کې به مومنټ اف مالیکولز فرام لوور کنسنټریشن ټوورډز هایر کنسنټریشن with the expenditure of energy یا with the use of energy. چې یعنې مطلب زموږ سره په کوم ځای کې مالیکولز کم دي دا کم مالیکولز به راغستلی کېږي، او په کوم ځای کې چې ډېر دي هغه ځای ته به وړلی کېږي، او دا پخپله نه کېږي، په دې باندې به انرژي خرج کېږي. نو دې ته څه وایي بیا؟ ایکټیو ټرانسپورټ ورته وایي. ټیک شو؟ نو
زموږ سره چې کوم اکټیو ترانسپورت دی نو په دې کې به انرژي خرج کیږي، نو په دې وجه باندې به زموږ سره د لوور کنسنټریشن نه هغه مالیکولز راغستل کیږي او هایر کنسنټریشن ته بوتل کیږي. ٹھیک ده کنه؟ مثال تور کې دلته مالیکولز ډیر دي او دلته کم دي، نو دا کم به راغستل کیږي او دې خوا به وړل کیږي، نو په دې باندې به انرژي راځي، انرژي به خرج کیږي. او که دلته ډیر دي او دلته کم دي او دا کم راغستل پکار دي دې خوا راویشتل پکار دي، نو په دې باندې به هم انرژي راځي، نو دې ته بیا څه وایي؟ اکټیو ترانسپورت ورته وایي. ټیک شو؟ بل دی زموږ سره انډوسایټوسس. انډو څه ته وایي؟ دننه. نو کله چې سیل ځان ته سسیز دننه کوي نو دې عمل ته څه وایي؟ انډوسایټوسس. نو مطلب زموږ سره چې کوم دی مثال طور دلته یو سیز چې کوم دی داسې موجود دی او هغه ورو د ممبرین طرف ته راشي دی خوا، نو ممبرین داسې شي، ټیک ده که نه، دا سیز دننه راشي، فاینلي چې کوم دی نو ممبرین داسې شي، ټیک ده، په دې ځای کې بیا داسې کټ ولګي نو دا ممبرین واپس جوړ شي، نو دې عمل ته څه وایي؟ بس انډوسایټوسس. ځکه چې دا سیز یې را دننه کو ورو، دې عمل ته انډوسایټوسس وایي. نو پیسج اف مالیکول وشو که نه، یعنې مطلب مالیکول پاس شو، ٹھیک ده. او بل دی زموږ سره اینډ ایکزوسایټوسس. ایکزوسایټوسس څه ته وایي؟ اوس که زموږ سره چېرته په سیل کې دننه مالیکولز دي، سیزونه دي او هغه بهر ته خارجول پکار دي، نو دا چې کوم دی نو سیل ممبرین طرف ته نږدې راشي داسې، ټیک ده که نه، اخره کې چې کوم دی دا ممبرین د دې ممبرین سره یو شي داسې، ټیک ده، او دا سیزونه چې کوم دی نو بهر ته ریلیز کړي، نو دې عمل ته څه وایي؟ exocytosis ورته وایي، ټیک ده که نه. او دا چې کوم د ویزیکل دا کوم ممبرین دی نو دا وغځېږي داسې، نو د دې ممبرین حصه جوړه شي، دا سیل ممبرین غټ شي، نو دې عمل ته exocytosis وایي. اوس ډایګرامیټیکلي مونږ دلته چې کوم دی نو شو کړي دي، ګورئ ورته، چونکې زموږ سره چې کوم دا سیل ممبرین دی که نه، دا سیل ممبرین، نو دا لیپیډ بای لیر دی، یعنې مطلب دا زموږ سره د لیپیډ یو لیر شو داسې، او دا چې کوم دی زموږ سره د لیپیډ بل لیر شو، نو دې ته لیپیډ بای لیر وایي. ټیک شو؟ مونږ ته پته ده چې کوم دا لیپیډ دی نو دا نان پولر دی، ټیک ده که نه. نو په دې وجه باندې چې کوم سمال مالیکولز دي او نان پولر مالیکولز دي هغه د دې لیپیډ نه پاس کېدی شي، خو چې کوم لارج مالیکولز دي، غټ دي او پولر دي یا چارج دي، آینز وغیره دي، نو هغه د دې ممبرین نه نشي پاس کېدلی. نو ګورئ اولنې مونږ دا خبره کړې سیمپل ډیفیوژن که نه، مطلب ډیفیوژن. نو ګورئ که سمال مالیکولز دي او دا څه دي؟ دا نان پولر دي، نو دا د دې لیپیډ نه چې کوم دی ډایرکټ پاس کېدی را پاس کېدی شي، نو دې عمل ته څه وایي؟ ډیفیوژن ورته وایي، چې د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي. ټیک شو؟ یعنې مطلب دا زموږ سره د سیل نه بهر ځای دی او دا د سیل نه دننه ځای دی. بهر چې کوم دی نو دا مالیکولز ډېر دي او دننه چې کوم دی کم دي، دا په خپله را پاس کېږي، نو دا عمل څه دی؟ ډیفیوژن. اوس که فرض که زموږ سره واټر مالیکولز دي یا مطلب نور داسې آینز وغیره دي، نو که هغه واړه دي خو چونکې زموږ سره لیپیډ بایلیر چې کوم دی نو دا نان پولر دی، په دې وجه باندې دا پولر سیزونه او چارج سیزونه نه پرېږدي، د دې نه نشي پاس کېدلی. په دې وجه باندې خاص قسم پروټینز چې کوم دی نو دلته لګېدلي وي هغه ورله لاره ورکوي، نو د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته راپاس کېږي د چینلز په ذریعه باندې. ٹھیک ده که نه؟ نو دا زموږ سره اوس څه شی شو؟ فیسیلیټیټډ ډیفیوژن شو، ځکه چې دې پروټین ورله لاره ورکړه، فیسیلیټیټر دی دا پروټین، ټیک شو، هیلپر دی. بل زموږ سره چې کوم لارج مالیکولز دی، پولر مالیکولز دي، نو هغه زموږ سره چې کوم دی نو په بل قسم فیسیلیټیټډ ډیفیوژن باندې هم راپاس کېدلی شي، چې هغې ته بیا مونږ څه وایو؟ کیریر ورته وایو. دا چینل دی. چینل او کیریر کې دا فرق دی چې چینل چې کوم دی دا د پیپ په شانتي سوری وي آر پار، او چې کوم زموږ سره کیریر پروټین دی نو دا سوری نه وي آر پار، خو دا چې کوم مالیکولز راشي نو هغې له لاره ورکړي دننه یې راپرېږدي. مثال طور دا مارکر دی دې خوا رالې دې ځای ته، اوس چې کوم دی دې کې چینجز راشي او دې خوا یې راپرېږدي داسې، ټیک ده که نه؟ نو اخوا یې پاس کړي داسې، نو مطلب زموږ سره په دې کې کنفرمیشنل چینجز راځي، نو د هغې په ذریعه باندې بیا چې کوم دی نو سیز پاس کوي، نو دې ته څه وایي؟ کیریر ورته وایي. نو لارج مالیکولز او پولر مالیکولز چې کوم دی بیا زموږ سره په دې باندې پاس کېږي، په کیریر باندې. نو دا هم فیسیلیټیټډ ډیفیوژن دی، دا هم فیسیلیټیټډ ډیفیوژن دی، خو دا د چینل په وجه باندې وشو او دا زموږ سره د کیریر په وجه باندې وشو. ټیک شو؟ دا هم پروټین دی، دا هم پروټین دی. دا ډیفیوژن وشو، دا هم فیسیلیټیټډ ډیفیوژن دی، دا هم فیسیلیټیټډ ډیفیوژن دی. نو ډیفیوژن فیسیلیټیټډ ډیفیوژن اوس زموږ سره اسماسس دی. نو تاسو ته ما وویل چې دا هم یو قسم ډیفیوژن دی، مومنٹ اف مالیکولز فرام هایر کنسنټریشن ټوورډز لو کنسنټریشن کېږي، خو په دې کې به خاص خبره مونږ څه کوو؟ د واټر به کوو، د واټر، چې دې کې به چې کوم دی زموږ سره واټر انوالو وي، H2O. The movement of water molecule from higher concentration towards low concentration through a semipermeable membrane یا through a cell membrane, plasma membrane. ٹھیک شو؟
نو چې کله سیل ممبرین یا پلازما ممبرین نه واټر مالیکولز پاس کیږي د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته، نو دې عمل ته څه وایي؟ اسماسیس ورته وایي. اوس ګورئ واټر مالیکولز که زموږ سره په سمپل ډیفیوژن باندې پاس شي او که فیسیلیټیټډ ډیفیوژن باندې د چینلز په ذریعه باندې، خو دلته چې کوم چینلز وي د واټر لپاره هغې ته ایکواپورینز وایي بیا. ټیک شو؟ نو دې عمل ته څه وایي؟ اسماسیس وایي. after diffusion دی که سمپل ډیفیوژن دی او که فیسیلیټیټډ ډیفیوژن دی، خو موستلی زموږ سره چې کوم واټر دی هغه په فیسیلیټیټډ ډیفیوژن باندې راځي د ایکواپورینز پروټینز په ذریعه باندې. دې عمل ته څه وایي؟ دې عمل ته اسماسیس وایي بیا. ټیک شو؟ یاد ساتئ چې زموږ سره واټر مالیکولز د کیریز په ذریعه باندې نه ځي. ټیک شو؟ دا زموږ سره په دغه سمپل ډیفیوژن د لیپډ نه پاس کېږي او په فیسیلیټیټډ ډیفیوژن کې په چینلز باندې په کیریر باندې نه. ټیک شو؟ بل چې کوم زموږ سره د فلټریشن عمل دی، نو دا خو مونږ وویل الریډي چې مطلب زموږ سره په کډني کې چې کوم د فلټریشن کېږي، بس هلته زموږ سره چې کوم مالیکولز وي اوس لارج مالیکولز هم وي او سمال مالیکولز هم وي. نو دلته چې کوم دی زموږ سره د ممبرین نه فلټریشن وشي، سمال مالیکولز راپاس شي او لارج مالیکولز چې کوم دی نشي پاس کېدلی، نو دې عمل ته څه وایي؟ فلټریشن ورته وایي. چان ورته لګېدلی وي، چان شي. ټیک شو؟ بل دی زموږ سره اکټیو ترانسپورټ. نو مطلب زموږ سره چې کوم سیل ممبرین دی په هغې کې خاص قسم کیریر لګېدلی وي، دغه خاص قسم کیریر انرژي خرج کوي او مالیکولز د لو کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته بوځي. ټیک ده که نه؟ نو دې قسم کیریر ته بیا څه وایي؟ پمپ ورته وایي. ټیک ده که نه؟ پمپ کوي او انرژي پې چې کوم دی نو خرج کوي. یعنې مطلب زموږ سره چې کوم نیوران دی، د نیوران چې کوم ممبرین دی د هغې نه بهر 10 ټایمز سوډیم سیواوي، خو بیا هم د ننه نه سوډیم راغستلی کېږي او بهر ته ویشتلی کېږي. بهر سوډیم ډېر دی خو بیا هم د دننه نه راغستلی کېږي او بهر ته ویشتلی کېږي. نو دا زموږ سره اکټیو ترانسپورټ دی. او دغه شانتي دننه چې کوم دی پوټاشیم ډېر وي، خو بیا هم د بهر نه پوټاشیم راغستلی کېږي، دننه ویشتلی کېږي، نو او انرژي پې خرج کېږي. نو مطلب دا هم زموږ سره څه دی؟ اکټیو ترانسپورټ دی. ټیک شو؟ چې مطلب د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته پوټاشیم راولي او د لوور کنسنټریشن نه هایر کنسنټریشن ته سوډیم بوځي او انرژي پې خرج کوي. نو دې عمل ته څه وایي؟ اکټیو ترانسپورټ ورته وایي. ټیک شو؟ بل زموږ سره چې کوم د انډوسایټوسس خبره ده، نو مثال طور که دا زموږ سره بهر د سیل نه دا مالیکولز دي او دا سیل یې دننه راوړل غواړي، نو دې کې داسې ځای جوړ شي، هغې نه پس چې کوم دی نو ویزیکل شکل کې دا سیزونه را دننه کړل، نو دې عمل ته څه وایي؟ انډوسایټوسس ورته وایي. ټیک ده؟ او exocytosis څه ته وایي؟ مثال طور که دننه څه څیز دی او سیل یې خارجول غواړي، نو دا راشي سیل ممبرین سره ټچ شي، دا مالیکولز چې کوم دی نو بهر ته ریلیز کړي. دې عمل ته څه وایي؟ exocytosis. انډوسایټوسس او exocytosis کې په انډوسایټوسس کې ویزیکل جوړیږي، په exocytosis کې ویزیکلز ختمیږي. دې عمل ته څه وایي؟ ویزیکولر ترانسپورټ ورته وایي، ځکه چې په دې کې ویزیکلز انوالو دي. ټیک شو؟ انشاءالله مخکې به چې کوم دی نو مونږ دا په ډیټیل باندې وایو. diffusion, facilitated diffusion, osmosis, filtration, اکټیو ترانسپورټ، endocytosis, exocytosis، دا به په ډیټیل باندې 1 by 1 وایو انشاءالله. ټیک ده؟